گریبانی شما دست دا اینزه شریپلات دا سایما باز ای ویلی بیا تا ازو خپلون خود این شریپلات دا سایما مهلا کم قربان ای اشنای پیو که نمانم چرسد والی پیختن آوکا ای ما پانیشمنت نبچ کهو ما اول سر نسکور در کرم بیشت تریشو ای ما سر زن دا پانیشمنت نبچ کهو تا بیز دن پانیشمنت والا دا بولا تکساس میو دا بولا دا شریفلات تول دا ما بتونو بولا دروبا ولی نوی که بیادا پیدو دا بلتی بلایم سر خو ما خون دا امنیت یوخ دا تو نام خدای علول پی جاو خلوس کی چی تا دیر ایدر پلینا نو خلوس شوی نو خلوسه گی دا بلتی بلایم سر ما مده ما خوری دا قا جنکای جزا نون مرانا کما era sari plata la bachai ca sandu sta de la no i vi double tip no ki mo la no ki ca sandu ca poi ki khali de ga ulad chi taru khundi replepi wa bol sa wai bas te ulad wo musulman da shishad wa dre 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 ura wot ka wa she pinzala sala kita ora sigi vel sara bu zuri wa khata bu misra zar ke barani kemi disa chi sa dala ra bol ba bar shon kai ma ba bar ma star gi di ba bar mi wi khodi es di ta sa chau kai ge gar da ga di ta ba che ule azizi beng um wakila do star ga pati ki da wa sa da sa wa ki da sa wa ki akhir mi bi kit che mi ga da judai na da sa da sa bol sara wa tali da da sa stra ki da che دا چی دی؟ زره جور کو کنند سره کمی جوره به تو؟ داره که؟ ولی چی دی؟ پیزه دا گرنگانا دا گرنگ دا وطری دی جن که تو خونس دیر زیاد اللهم الگری لایف شیر جو بطیو امونی دا بچه لایف گیره دو خپل پردویتا وخرا رکن تاکی ولا تای وخرا بچه دا برازی مونگ نبکیم دا پیزه دلار که پیجوه که چار سدوال گرنگ دینار وطن ای آم به چی دی؟ دومره بعد یو راځي مم نه دی راغلی چې ته پاره نه بعد کمانډان زر ګرز مرای ولی ویډیو شران کوي ملګری څلبر کسون څلبر ګلون چار تر په ویر پیدوی کوي ملګری یو ګل سین کوي چار تر په ویر شریف لا ته لا بچا جاده شو او نور روغای نور بچیا نور بچیا کار غلای په جوړه کا نورا نورا بچیا ځخه پښو کنه امړې ګډه استلا یم بچیا کار غلای په جوړه کې بچکا چې دایو ګیمونه اکو سا سنایپ نه مانم یې جن کوي خدای نه ورو کا سنایپ نه مانم نه را ولی نه مگر دبال کلو شه دبال که ټول لوشه د څنګه یې دبال کلو شه خپل پردای د څنګه خپل پردای یې دبال کلو شه یا تر په تخم جرادو لاس دار کنه تا دې دې ما تم نه کې هوچې تا له اوس پلی او شی به خمه زل چوي و درګه زو زړه د چوي مگر ټول خپل پردای شته کنه شته چې و خې دی جار مسما خوږه ګلونه کچې کیسه سره ګل زیات کې هغه سمون نه لیټ زیات دی اے لیټ لیټ مې کیسه به نه کوي مسرا لای ملګری سره شیر کچې کی مې دونی ته شیر کې چې چیرې شیر کوي خو شیر کې دغه جن کنه د مخون ټیم دی مسپخین ټیم دی بابا جادو چې پنش مین خو په کوم دی دا خدای غار کا تبا کې ملګری ډبال دینه تیرې کې دا ګم جوګه چې پنش مین خو بیا یې غوړ دی شیخ بچا یا نور واخ نور په ډبال کې د نو وک نورا دبال کنه لارو کنه واخ بچیا کبه دبال کده کړه وای دی په خلو د ناش کې دولې وای واخ نورا بچیا واخ نورا نورا بچیا دی نا قربان شم دی نا لګای لګای شم نورا بچیا وقدر ډبل و ډبل نو ډبل دا درې دا حساب نشو پکې ډبل ختم وي خو نورا بیا دا جاسم بچا چې پار سورات کې بیا دا بچا کپړه کې پوکړې خو یی دی کټلای دا نورا خو دا چې زمينه وګټم سره سر سر کېږي به خونه را دی کسا یه جن کتا میدی چه پلین نو منو چه یه سنا سنایپ دایی کسا نو منو ما خبره دا وی واری پا دابل که هم تا سنایپ نو منو نو منو والا که بخی تا او منو ما نا تا چیره نه لگه نا تا چه چه دی شروع کردی دی نالتا مو کرجانا مو کرجانا مو تا ما که گا تو دلو گرستا ما سر یا صبر وکا دربیشا صبر وکا بچای صبر وکا دربیشا درم برتا تامشا دربیشا بچای صبر وکا صبر دربیشا لیڈ زیت کما تا دس سری صبر وکا غو نورا بچای صبر وکا نورا صبر وکا صبر وکا بچکا صبر وکا یو یو بول کدا و گوتو سر پسار پسار بشی کا دغه دی و گوتو بیام پنشمنت علامه دی خو سنایپ کې باندې خو بچیا ا دیسرا به زوپ یګما ان شاء الله کده خدای خو اخی خو یغه طرف ته مجرد مخلیق داسه بود پټای کې پرې تاج داسه یو بل خونه داسه د زینار نه کی ته دالو د ترپین در جکا دالو دالوست جکا دالوس اے تاس مال اسو سره سکی چې ګیم نشي ګټلې پېټا تاسو سره مې د ټول سره مې دا ګیم نشي ګټلې یو ګیم دینه دې ګټلې او خبرو لدی ګوره
او جن کین از ته تیروړای مانه ته چې جن کوي نه ته چې خپلې وې زونته به خپلې وې زې یشتارې ما پښه کنه درګی ډان رئیس ما پښه جن کوي تر بیا پختیانو د پکور خوځې تر پخته کما دروېشه بچای نورا بچای داس نوې تر بیری په یکی بچای صبر وکړه دی بیا شیر کوي نه څه د شیر کول رټ د شیر بټن مو رټ شي Nu, nu e șerca. Ani ești snipe ta ochi noi manom. Nu e manom. Nu e șerca, nu e șerca. Ce snipe ești ta ochi noi manom. Drei sau ca să nasim. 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 Drei sau ca Magari live share din amana na qurban nura bachai darvesha bachai love you bachai ek tarpa mujarat us tarpa ko tul tul tap ko zamana kul mein ta kenai pindrim sa medai nur darvesh tra palua ko da cena chi yoi live tra share khalko mal ko khpala pradoi khunda ma bachai de texas wala to khunda khalid to tu ta khandu dar pata do mazab de sabat kama de ta zai ba kachkaum bola u busa ma tab da kenai si khana Salvier tarpa musaiera, așa mai am. Bă, ce ca dublu cepo, că da cena ce ei, da să nu runșo, eu nu eram de 400 de da să nu s-a dus tăba tăba ce urud. Da, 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 tul malgare dublu cep, hunda ma bace ca tăbia hund da sa u ok, tăbi bine ce puteau coi că ustra nu se mai avala ca părări n-a ustra vola ma ho. Tul malgare dublu cep la ieșir, 400 de da să da ce au coi că strada de hege, ce chisa do? Vem am tot ce masara game care nu te sepil că vei xan dar că vei că ne va să si vas. Cic. Masara ce ta game că vei. Tu sara ce zot game când zot tu ne xali ce bar șam zot tu xar șam. Dar vei să vă cei care na guta xa xa că bătuca. Perza o că bătuca că bătuca. Dar vei să vă cei care na guta xa xa că bătuca. Dar vei să vă cei care na guta xa xa că bătuca. Dar vei să vă cei care na پنشمند دی نو وکما دته داس نه چې موی ورجه به ته پخې کوم ور به شمه پښ و دغه دان ما نه دي د افغانې خوره یم چې د موی ورجه راځي زه به ته پخې کوم مشکل نشته ته خلک دل غریب غوړه داسه ګرځه الا تریپل د عمل غری صبر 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 ته چې خلک دل غریب غوړه داسر ګرځه په خوګ ته بیا مو ته پریږده چې خلک دم ها ته وې چې بس ته خالی ما و غواړه دا جامې کې چې شي تو غوډه مانه ته تو غوډه نه څرګې ملګر څلور کسان څلور غوډه څلور کسان ملګرو مطلب ته چې پخې به څه کوم خلا خلا درويش ته لوړ وړه لوړ مزه باغ ته اخر به کې څه نور ملګرو یو ګل سي ملګر تریپل دای تریپل دای تریپل تریپل دای تیکه شتا کنه شتا کې تریپل کې ملګر به درز رپ نشم دای تیکه شتا کنه شتا کې غوري وای بس دې پیره خو بده سی مون ته پتا ورګه د ملګر تریپل دای تیک شتا کنه شتا جار مشه ډاکټر ته ارغله ملګری تریپل کچوړه لړل اوله غوډه اوله بیراله بلکای او کمانډان زرګورډه اوله ته بیراله کمانډان ورکم دا اوله ته بیراله څیک شتا کنه شتا ملګری او ابو تریپل تریپل ملګری ټول ابو دالی الله ملګری ټول تریپل دا چې تریپل ټول کله شه تریپل کې وات څه زای ستور شا کیسه غار کا شو نا بچ کا زو پیدان زو مسار خړل دا د کی مل ری وتر پای دوش دغه مخلیق بس راشی کنه ته څه کی کیسه را در کونج شو نه نه ټکساس ولا نو پرسی دای د خدای د تیری انرژي کی دا کورچای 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 چې وکم موبایل می ولګول کړم مګر ځرا شیر کوي کمانډان زرګر ته یوګه وتا کورچ کورچا کو کې بیا ډیر سرشا یوګه وتا کور کورچا کو کې مزاب د سه بوت کما ودا مګر لای ستر شیر ټوبل ټی چې دنا وای نه غټی داګه کسې مو د پورا داګه گیم چې دا وګټی مو د پورا پول شاروم دی دا زو پنشمنت کما era comandant zergara tox sadi che blakh kadai wae